بسم الله الرحمن الرحيم انا لازم اشرح في كتاب ذا 10 بيولوجي يونت 11 chapter 11 دوم ٹاپک تے چاہے دوں گا آسمو ریگولیشن ویل ایشو آسمو ریگولیشن او بارے کی ماں تے شی ویڈیو کی ڈیفینیشن کریو ہوموسٹیسس چھ کما نو نو آسمو ریگولیشن او پلانٹس کی نیم پر ڈیٹیل بنی ور شیرا آسمو ریگولیشن او پلانٹ کی سنگ کی ڈیفینیشن رازو دا آسمو ریگولیشن تمو گو دا پروسس بائی وچ دا اماؤنٹ اف واٹر ان سالوٹس الیکٹرولائٹس ار مینٹین ان دی باڈی چکل زمو سرا پا باڈی کی دا الیکٹرولائٹ یا دا سالوٹس او دا واٹر بیلنس تا مینٹین مسا تلشی نو دیتا مونگا آسمو ریگولیشن بیلیشو پویشو سو چکل دا مینٹینی نو دا آسمو ریگولیشن بیلی دیت میں چی ہوموسٹیسس با برابری خو چی پا آسمو ریگولیشن کی فرق را گئے پا یو سس کی لکا الیکٹرولائٹس یا پا سالوٹ کی فرق را گئے دا ری اماؤنٹ ڈیکیش شو ڈاؤن شو کم شو یا اماؤنٹ زیاد شو دیٹ مینس چپ آسمو ریگولیشن کی فقط فرق رہ گئی آسمو ریگولیشن میں کار نہ کئی پراپر کار بنا کئی دیٹ مینس چی ہوموسٹیسس بس ہی ڈسٹرب شوئی خراب شوئی نو مس رازو دا دی سلور گروپو نے دی دا آسمو ریگولیشن ان پلانٹس چی کم دے چی دا گور جیر سالور سو دا دغا بیلنس مونگا گور دا دی نو دا پا سلور گروپو نے کی ڈیویٹ کری نمبر ایک یو گروپ تے آگی تا مونگا ویلی شو ہائیڈرو پائٹس ہائیڈرو مین واٹر اینڈ پائٹس مین پلانٹس دا ہاگا پلانٹس تے جیتا زمو سارا پا اوبو کی یہ یا مکملی او یا پا کی فار شلی دیتا مونگا ہائیڈرو پائٹس ویلی شو چی پا اوبو کی نو آگی تا مونگا ہائیڈرو پائٹس ویلی شو دی ہیبیٹیٹ تا سو پا خبلا پتا دا چی واٹر یو پلانٹس پا واٹر کی نو داگی ہیبیٹیٹ پتا سو پا دی چی پا واٹر کی کنا پا وچا خوبا نہیں کنا نو ہیبیٹیٹ اس لئے مسکن چی دا لوکیشن دا پا کم سی کیو سی گی نو دے دیس پلانٹس آر فاؤن ان فریش واٹر یو خبر بگی دا چی فریش واٹر بھائی فریش واٹر دا چینو بوتو مونگو بیلے شو یا نیچرل چی مکم واٹر دی کنا آئیس میلٹ شی دا غین چی کم اوبرا شی تا گیتا مونگا فریش واٹر بیلے شو پاہا کی سمو سرا دا سارس اماؤنٹس بلکل کمی بلکل کمی نو آگیتا مونگا فریش واٹر بیلے شو خواہ ادیتا مو سرا دا دی ہائیڈروفائٹس مو سرا ٹائپس تھی خواہ دو ٹائپس تھی یہ تمہوں کمپلیٹلی سبمرجڈ ہائیڈروفائٹس ویلے شو بل تمہوں گا پارشلی سبمرجڈ ہائیڈروفائٹس ویلے شو نو دا تمہوں سر دی دو ٹائپس تھی کمپلیٹلی سبمرجڈ ہائیڈروفائٹس آغا ہائیڈروفائٹس تھی یا ہاگا پلانٹی چپا کی تمہوں سر سٹیم لیوز او روٹس کمیلی تمہوں کمل پوبو کی او پارشلی سبمرجڈ ہائیڈروفائٹس آغا یہ چی آغا ہاپ دیٹ مین چی ہاپ سٹیم روٹس دا پو بوکی او ہاف سٹیم معمولی سٹیم او لیف چکا مانی دا زمو سرا پا ایر بانی نو دی تا مونگا پارشلی سبمرج ہائیڈروفائٹس ویلی شو ویس دی سا کریکٹرسٹک دی سا خصوصیات دی نا آگا مونگا ہوئیو پا کی او دو دوی پزان کی او دو ایڈاپٹیشن کری دی آگا ستا ستا پار بیسکس دی کیا آگا پی جانے چی آگا دا کم ایڈاپٹیشن دی پزان کی کری دی او آگا پوائنٹس پی جانے نو انشاءاللہ ہائیڈروفائٹس دیر آسان شو گیا خو چکر دا پوائنٹ سو پیجن ہی پویش ہو نمبر ایک دا دی دوانو پا خصوصیاتو کی رسی کنا چی دے ڈونٹ دی ڈونٹ ہیو اینی ڈیفیکلٹیز ان اوبٹیننگ واٹر یہ خبر دارا پا دی کی یہ پروپرٹیز دی دارا چی دی تبا پا واٹر کی سا ڈیفیکلٹیز نہیں دا واٹر پا حاصل لکھو ولو کی با دی تا اس مشکلات نہیں زکر چی سلور وانو طرف تا اوبدا ہر طرف تا جو بیا گوری اوبدا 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 نو بیا په سټی بیکل دیږي کنه پاسان به ابزاربشن کولای شي پاسان به خپل واټر حاصلولو کې باید د مشکل نه پاسان به حاصل کړي خو شو سو ها نو دې کې یو شی دا خبرم ده کړي چې په دې کې زموږ سره سی ویل ډیولپ روټس نه کوم په هایر پلانټس کې نه خو بیا دې ته په بو حاصلولو کې اس مشکل نشته ځکه چې په بو کې دنه ده نو مطلب دا رہے کہ معمولی روٹ میں نو دا بیا ابزاربشن کولای شي خو شو سو دا خبره په دې کې ویل ډیولپ ور روټس نشته خو بیا په اسانه باندې څه کولی شي دا اوبا حاصلولی شي ها د سټیم اند لیوز اف هایروپایټس جنرالي لیک اف کیوټیکل د دې د سټیم او روټس چې کوم دي لیوز ساری نو دا چې د هایروپایټس چې کوم لیوز دی سټیم دی دې کې نو دا نو سره لیک اف کیوټیکل دی لیک اف کیوټیکل څه دوی چې کیوټیکلز پکې نه دا به ولي نه تاسو به دا کوېشن شي دا ولي نه
क्यूटिकल दल सर यो फैटी यो मतलब यो फैटी लेयर दे सो वर्ल्ड लेयर दे द लिपिड लेयर दे चि दजम सर पली लीपानी द पास ही पली पानी और द सकई द ट्रांसपिरेशन कमई ट्रांसपिरेशन मिनिमाइज कई ट्रांसपिरेशन मुस्तव रिस्ट्री कल द एरियल पार्ट्स ऑफ द प्लांट ना द स्टोमेटा बजरा बनी वाटर बाहर तो उसी नदी तमुगा ट्रांसपिरेशन मिले शु कुछ हो सो वैसे क्यूटिकल द फंक्शन दे द ये पैदा दा चीज मुस्तव ट्रांसपिरेशन सकी मिनिमाइज की वही मिनिमाइज की कम से कम की जगह असीने चीज द प्लांट्स ना फॉर एग्जांपल द प्लांट्स दे वैसे ना उबा एक टू डेज या टू जी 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 उबिया बकेल की रो वो की सॉरी प्लांट्स की द वाटर कमेरा शु मे बी जी वाटर सशी डाइश खत्म शी द क्यूटिकल लेक वली दे बदी की वली नहीं जगह नहीं कि दिलता उबा द डेज या एब्जॉर्प्शन की लोगो ने दी द पारा दस प्रोसेस पका दी चेयर ट्रांसपिरेशन हुम पासाना बानी कीगी कि पर ट्रांसपिरेशन की सब मुश्किल दी प्लांट्स की तरह नशी ट्रांसपिरेशन की मुश्किल आगे द प्लांट पर शीजी द बडाई शी दम खत्म शी सो कि यू बूज जाते दा और द बू कमे दा द प्लांट सफर या द ह्यूमन द फर या द एनिमल द फर से खतरनाक थे नो अल्लाह ताला द द क्यूटिकल ती दी ने जगह दी करला जो ट्रांसपिरेशन दे पासा ना माने कीगी पर समझ कीगी पासा ना माने कीगी जो ट्रांसपिरेशन पासा ना माने कीगी नो द वाटर बैलेंस पर की सशी मेंटेन सा लगेगी बरकरार सा लगेगी द खबर लेग अप क्यूटिकल द डिज इज इंपॉर्टेंट तो सुबह दी मैंने जान पाएगा इंशाल्लाह उम्मीद है जो हो गई बल ने भी खصوصियत की रजी डियर स्टोमेटा द पार्शियली सबमर्ज्ड और कंप्लीटली सबमर्ज्ड द वन यू बल मतलब लिटरली लिखल ने सारी ता सुबह जान सारा यू बल से नजदीक इज नहीं हो लिखे पेश हो सो बल ने दी मेन पॉइंट दर है भी खصوصियत की दर डियर स्टोमेटा आर फाउंड ऑन द अपर सरफेस ऑफ द लीव्स that these stomata the deep hydrophytes of plants ki so rahe the padhi upper layer body pa upper epidermis pani da wuli pa normal plants ki jaz gore age pa lower epidermis pani da deep upper epidermis pani zaka pa upper epidermis pani zaka ki kalazam sara light padhi mai lekin transpiration badar pa asana mai ki us for example ke deep lower surface pani ve no da ho मतलब दर चेहरा या पार्शली सबमर्ज या फुली सबमर्ज नहीं नो मतलब वाटर की नो कदे दी उस पर लूअर सरफेस पर नहीं नो देते उस वाटर दे देते ट्रांसपिरेशन की जो ट्रांसपिरेशन स्टोमेटा बजरे में की गई नो देते बद वाटर मुश्किल है जी ट्रांसपिरेशन हो शी या बहुत देर कम की गई या बड़ा सर में की गई नो अल्लाह ताला ने दी ना स्टोमेटा पर अपर सरफेस पर जगह को दी रही दी लैंड सरफेस दादा बूस लगे दली द पास सरफेस बिल्कुल द ईयर सरा मतलब लाइट तम हामखी نو چی لائٹ پلے گی نو پاسانہ بار ٹرانسپیریشن کی گی پوئی شو سو پاسانہ بار ٹرانسپیریشن کی گی پا آم پلانٹس کی جگو رہے پا لور پیٹر میں سپانی زکا پا لور پیٹر میں سپانی پا آم پلانٹس کی جگہ مئی تاغی زکا پا لور پیٹر میں سپانی چیارت ٹرانسپیریشن مینیمائز کی سکے جا ہو با تو بو دیر کمی ہی کنا دا بو تب دیر کم مقدار کی ملے گی نو چی ٹرانسپیریشن زیاد کی دو نو آگا بڑائی کی دے پا دی کی ہو با دیر پا زیاد ملے گی نو د دې لپاره د سټومټا په اپر اپډرمس باندې ځکه د پاسانه باندې ترانسپیریشن کیږي نو چې واټر سمر راځي او دته وزي واټر سمر راځي او دته وزي پاسانه باندې نو ځکه د اپر اپډرمس باندې دا پر عام پلانټس کې د په لوور اپډرمس باندې نو کوس عام پلانټس فار ایگزامپل دا ما یو سټرکچر تاسو د لیف شو کړ انټرنل سټرکچر یو لیف راواله د لیف او دا کټ کې د دې دغه ته ور د اپر اپډرمس ته اپر اپډرمس او د دوم سره سره لوور اپډرمس ته پښوسو نو دې په لور اپډرمس باندې وي خو چې دې هایډروفایټس کنه نو دا باندې په اپر اپډرمس باندې دې سټومټا او سټومټا زمو سره سمال اوپننګ دی سټومټا کې دې شي دا کنه چې سټومټا باندې تقریبا 90% سره 90% واټر لاسکي لا واټر ټوز نو څنګه دا په اپر اپډرمس باندې دا او د دې اگزامپل زمو سره واټر لې دغه مشره یو پلانټس ته هایډروفایټس ته د لون دی واټر لیلی نو اپر اپډرمس باندې ولی سټومټا دا د دې ریزن تاسو پیژندو او ولی بګی کیوټیکل لی د دې هم ریزن تاسو پیژندو نو دغه مشره په اسمو ریګولیشن کې نمبر 1 ګروپو شته موږ هایډروفایټس لري شو امید دی چې په دې تاسو پوه شئ ان شاء الله کم سټوډنټ پینیبیشن زما سره کوېسټن په کمنټس کې شیر کولی شئ ټینکس